د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني خاص استازی مارکس پوتزل کابل ته په سفر کې د افغان حکومت د سولې لنوي پلان خپل ملاتړ ښودلی. ښاغلي پوتزل چې په خوا یې له طالب استازو سره هم لیدلي، وړاندیز کړی چې هیواد یې د افغان سولې د پروسې د پرمختګ هر ډول اړینې همکارۍ ته چمتو دی. پوتزل له ولسمشر غني سره په ارګ ماڼۍ کې په لیدنه کې هیله ښودلې چې د افغان سولې لپاره به د جرمني هڅې د دې لامل شي څو د حکومت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې پیل شي. د افغانستان ولسمشر او د جرمني د خاص استازي مارکس پوتزل د لیدنې په اړه د جمهور رئیس ویان صدیق صدیقي پرون خبریالانو ته هم ځینې جزئیات ورکړل. د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني ځانګړي استازي داسې وخت کې د سولې د پروسې په اړه له افغان چارواکو سره خبرې کړي چې افغان حکومت په دې څو وروستیو ورځو کې د سولې لپاره یو نوی پلان اعلان کړی او وایي چې په همدې اساس به مخته ځي. له طالبان امریکایانو او پاکستان سره د افغان حکومت مذاکرې، سیمه ایز او نړیواله اجماع او د ښې حکومتوالۍ اړوند کورني مسایل د حکومت د سولې د نوي پلان درې مهمې مسلې دي. جرمني هم لکه چې امریکا د افغان د سولې لپاره د زلمي خلیلزاد په ټاکلو له طالبانو سره شاوخوا یو کال خبرې وکړې، په همدې موده کې د افغان سولې د پروسې لپاره ځینې هڅې کړي. د روان کال په لومړیو کې مارکس پوتزل په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر له مشرانو سره ولیدل او بیا یې په جولای میاشت کې د قطر په ملګرتیا په دوحه کې یوه لویه بین الافغاني غونډه جوړه کړه. پوښتنه دا ده چې د یوه درېیم هیواد په توګه په رښتیا جرمني څومره د افغان سولې د پروسې لپاره ښه اسانچارې کولی شي. په جرمني کې یو میشت افغان سیاسي تحلیلګر اجمل سهیل په دې اړه وویل چې جرمني له 2001 کال راهیسې په افغانستان کې ډېر مهم او مثبت رول لوبولی دی. بلاخره د نوي افغانستان د بنسټ ایښودونکي له ډلې دی. جرمني د اروپایي کمیسیون مشري په لاس کې لري او کله چې جرمني دا موضوع مطرح کوي دا تنها د جرمني رول نه دی، بلکې په ټوله کې د اروپا رول دی. جرمنیان د اروپا په سیاسي او اقتصادي پروسه کې اساسي رول لري، نو ځکه هم دوی غواړي چې یو وار بیا د افغانستان د سولې په پروسه کې برخه ولري. طالبانو د سیمې څو هیوادونو ته د افغان سولې د پروسې په اړه د بحث لپاره خپل استازي استولي دي. دوی مخکې دلیل راوړي چې تر څو له افغانستانه بهرني ځواکونه نه وي وتلي له افغان حکومت سره به خبرې نه کوي.